السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما د فیس بک دلاری ملګرو مسافر چې سمرم دی پکم وطن کیم دی لر او بر دی خویندو میندو ټولو ته زما د اړخنا د مینې د خلوص او د پختہ ایمان سره ډک ډک سلامونه قبول او منظور کئ. وخت د پښمنې دی, تاجد کول پکار دی, عبادت کول پکار دی. دا میاش دا سمیاش ته چې دا زمونږ لپاره الله رب العزت یو تحفه را لګلې ده, یو تحفه ده چې د دینه مونږه فائدہ واخلو. او په دې فیسبوک باندې دا لایف سل پر راغم, دې د پر راغم چې په تبلیغ کې وخت لګو, خپل زندگی پیژنو, خپل دین پیژنو چې الله رب العزت څومره لوی ذات ته زمونږ نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم زمونږ لپاره څومره تکلیفات تیر کړی دي. نو پلیز ملګرو, تبلیغ کې وخت لګوي او پښمنه مو په خیر شه, لږ خوراک وکړي چې بیا مو خېټه غټنی زما ملګرو. او ای هغه اشعار را تر یاد شول, وی په دې عارضی ژوند مستقله زندگی وګټه, د صبر غرشه د الله پاک بندگی وګټه, خپل رضا دی د الله رضا کې الټوا, د تخت او تاج نه د سرو خورو بادشاہی وګټه. او چې د چا زړه زاروي نو بیا کعبه ته مزه, د انسان زړه چې کې خوشاله دانه کې وګټه. او که په امت کې ځان شماري, اے امت نو بیا د مدینی د جانان کلک غلامی وګټه, نه کې چې د دنیا کلک غلامی وګټو. سوک چې دا وخت کمنٹس کی تاسو ټول ته زما د اړخ نه سلامونه. خدا وغزي आवाज نیم ناز دا درسگاوه, او اوس ماشاءالله درس ختم شو. ما سره ناست زما خو غرور, زما رور خو بای اجاز بای. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. اجاز بای د مینوالو د پاره پیغام. الله دې مینوال خوشاله لري, شاد او باد دې الله پاک لري. او موږ نن ډېر زیات خوشاله یو چې شاه سوار به ډېر په تکلیف باندې د پېښور نه دلته اسلام آباد ته موږ ته راغلی دی, او افطاری موږ سره وکړه. اوس به انشاءالله د سحری پروګرام وي, او سحری به یو ځای کوو. نو ټولو مینهوالو ته دا درخواست دی چې وخت دعاګانو دی, موږ ته هم دعاګانو کی, دې ته هم دعاګانو کی, الله مو شاد او آباد او خوشاله. او ما سره حسین بھائی هم ناست دی. السلام علیکم. حسین لا ټولو ته سلام کوي, زمونږ د اړخ نه, د ټولو د اړخ نه. اے او شیخ عبدالباسط صاحب هم ناست مون سره. دا دا وخت د قران تلاوت شروع دی. دا ګوري تاسو د قران تلاوت شروع دی, باسط بھائی ناست مون سره. نو ملګرو وخت نه ضایع کوم, اے وخت نه ضایع کو, وخت په قیمتي کو, قیمتي کو به پس باندې د تبلیغ په لاره. دعوت تبلیغ لاره خو چې کم دی, دا چلتا پرتا دا. او اے چې دې کتابونو سره مینه محبت پیدا کو, دی کتابونو سره مینه محبت پیدا کو. دا ټول کتابونه زمونږ د پاره دي. نو خوشحاله اوسئ, خاد اوسئ, آباد اوسئ, برغالی اوسئ. دی ټولو ته سلام کوئ, اجازه لا پجما. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.